starting in the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Zamung nanane topic of discussion de ribosome. Ribosome se she de, ribosome kamze joodi gi, the ribosome kar sa de, daage structure sa de, audir important composition de, daage bara ki bamung nan pada wo. رائبوسوم د ټولو نه وړوکی ارګنیلز دی که څوک یې ارګنیلز حساب کړي خو ډېر خلک چې دی یا ساینټسټ چې دی هغه دې ته ارګنیلز نه وایي د هغې دوه وجې دي یا خو رائبوسوم چې دی په دې میمبرین نشته د پاسه د دې وجې او دویم هغه وایي چې څومکې بکټیریا کې ارګنیلز نه وي او دا رائبوسوم پکې موجود دی نو دم انډیکیټ کوي چې دا ارګنیلز نه دی خو ډېر خلکو ته وایي هم ارګنیلز نو موږ یې په ارګنیلز سیل ارګنیلز کې پړاوو د دې به ډیفینیشن لومبی وګورو چې دا څه شی دی سمال ډینس ګرینولر راونډیډ ارګنیلز پریزنټ ان د سایټوپلازم ایدر ان فری فارم آر اٹیچ وت انډوپلازمک ریټیکولم دا به په سایټوپلازم کې موجود وي یا به دا بالکل فری انډیپینډنټلی به یا به دا د انډوپلازمک ریټیکولم سره اٹیچ د هغې د وجې چې د کم انډوپلازمک ریټیکولم سره رایبوسوم اٹیچ موږ وایو دا رف انډوپلازمک ریټیکولم دی بیا د دې ډسکوري چا کړې وه پیلیډ انومي ساینټسټو 1955 کې د دې سایز 20 نینومیټر دی او دا دومره وړوکی دی چې په سیل کې بلاشې ډیر دا موجودی د ارګنیلز یعنی که موږ د بکټیریا مثال واخلو نو په یو بکټیریا کې 10,000 رایبوسوم موجودی اپراکسیمیټلی نو د دې مطلب دا شو چې دا ډیر وړوکی سایز دی 20 نینومیټر او په سیل کې ښه کافی مقدار کې موجودی په نمبر حوالے سره د دې په خپل کمپوزیشن سره کمپوزیشن ډیر امپورټنټ دی ما وړومبې هم تاسو ته وی کمپوزیشن یې څنګه امپورټنټ دی دومره امپورټنټ دی چې د دې نوم رایبو نیوکلیو پروټین دغه کمپوزیشن په نوم دا نوم د رایبوسوم دی رایبو نیوکلیو پروټین یعنی رایبو مین رایبو نیوکلیک اسید دی پکې رایبو آر این اے دی پکې او پروټین دی پکې او دا په ایکول اماؤنٹ کې 50-50% آر این اے او پروټین په دې کې موجود دی د دې سنتیسس په خپله دا کمزه جوړیږي نیوکلیولس کې نیوکلیولس پرامیننت باډی د په نیوکلیس کې دا الته تیاریږي بیا د دې دوه فارم دی یو دا فری فارم کې دی یو اٹیچ فارم کې دی مخکې ما تاسو ته وی چې یا دا انډیپینډنټلی په سایټوپلازم کې پراته او یا دا اٹیچ د چا سره د انډوپلازمیک ریټیکولم سره بیا موږ د دې سټرکچر باره کې وایو چې سټرکچر د دې انتهائی سمپل دی په دې میمبرینوم نشته او د دوو سب یونټونه جوړ لې یو ته موږ لارجر سب یونټ وایو بل ته سمالر سب یونټ وایو دا لارجر او سمالر د یو بل سره د میګنیشیم آین او د ای ټی پی د کنسنټریشن د وجې د دې اٹیچمنټ پاسیبل دی نو دې یو باډی جوړه کړې ده لارجر جدا سیډیمنټیشن دی او د سمالر جدا سیډیمنټیشن ریټ دی کوئفیشنټ دی که موږ وګورو نو په پرو کې کیریاټ ته موږ وایو دا 70S دی او یو کیریاټ ته وایو دا 80S دی دواړو کې فرق دی د دې اس مطلب دی اس سره ولیکدو د اس مین سویډبرګ یونټ د اس مطلب دی سویډبرګ یونټ ساینټسټ په نوم باندې دی دا په اصل کې اس چې دی دا سیډیمنټیشن کوئفیشنټ دی چې دا تا ته څه ښیي ریټ ایټ ویچ سیډیمنټیشن اکر موږ چې کله د دې سینټریفیوګیشن کوو او د دې سیډیمنټیشن په کم ریټ کیږي دا تا ته هغه شو کوي دا په اصل کې ټایم یونټ دی او که ته مزید د دې تفصیل ګورې نو یو سویډبرګ د څه برابر دی د 10 کی ماینس 13 سیکنډ برابر دی بهر حال د دې تفصیل دلته ضرورت نشته ستاسو په لیول چې تاسو دومره یاد کوي چې دا 70S دی او دا 80S دی خو الکان په دې کې کنفیوز کیږي چې دا لارجر سب یونټ او سمالر سب یونټ بدل بدل لی که لارجر لمونږ سیډیمنټیشن کوو هغه 50 چې الگ لکو جدا او چې دی لکو سمالر لنو هغه 30S نو الکان ولی کنفیوز شي هغه د دینه میتس جوړ کی دا دواړه جمع کی دا 70 تیر ناراضی 80 تیر راځي یا دا 60 لارجر سب یونټ ته دا 40S ته نو دا دواړه جمع کی دینه 100 راځي موږ وایو چې ټوټل اس د دې چې دی هغه 80S ته چې ټوټل موږ کله سیډیمنٹ کو د دې بنیادی وجه دا دا چې دې دا ایډیشن کی 50 او 30 دا چون کی میتس نه دی ته دا ایډ کوا ما دل تر دین موږ مطلب دا دی کده دی جدا سیډیمنٹیشن کای نو 50S ویلیو راځي او د دې 30S ویلیو جدا راځي خو کته دا کمباین کی نو دا غي 70S
ویلیو راځي بیا به دا جمع کوي نه دا غي مختلف وجه دي د ټولو نه ریزنیبل او صحیح وجه چې دا غدا ده چې دا اورالي نو د دې فورس چې په دې لګي هغه په دې دوه سرفیسو لګي دا دوه سرفیس سره دی پټ شي اسې خو ردی چې دوه جدا جدا نو سلور سرفیسی نو په سلور وړو سرفیسو فورس لګي نو په هغه ریزلټ کې هلته فرق راځي یا ته داسې ووایه چې دا کله کمباین شي نو دا دوه سرفیس یې پټوم شي او دا لږ په یو بل کې اوورلیپ هم شي نو اوورآل سایز کې هم فرق راشي چې فرق راشي نو په سیډیمنټیشن کې هم فرق راځي د اوورآل کمبال چې دی نو د دې وجه دا فرق دی دا به ایټکی نه کنه دا به همیشه غلط بیا راځي یو ایکسیپشن دی په یو کیریاټ کې چې په دې کې کمه مایوټوکانډریا ده یا پلاسټیډ دی په هغې کې چې کم رایبوسوم موجود دی هغه هم څومره دی 70s دی دا د ایولوشن یو نظریم ده نو هغې کې ایولوشن کې به بیا هم وایي چې دا څنګه 70s دی د هغه ساینټیسټ مطابق دا ځکه 70s دی چې دا یو کیریاټ سیلونه چې دی پرو کیریاټ انګلف کلي وو ان د فارم آف مایوټوکانډریا او لکه پلانټ چې دی د پلاسټیډ بعد کې سره سیمبیاټیک ریلیشن جوړ شو دا پکې اوس موجود دی او د دې باره کې هغوی وایي چې دا چونکه خپل ڈی این اے پکې هم دی خپل رایبوسوم پکې هم دی په دې کې پکې نو دا چې دی نو دا ځان له انډیپینډنٹ پارٹیکلز دی په سیل کې بهرحال اخو د ایولوشن خبره ده خو د ایکسیپشن به رایبوسوم د حد پورې یاد کې چې مایټوکانډری او کلوروپلاسټ کې 70s دی بیا موږ وایو د دې فنکشن سره پروټین سینتیسیس کې ځکه ورته انجن اف د سیلوم وایي یو لفظ دی پولیسوم کله چې د نیوکلیس نه میسنجر آر این اے بهر راشي نو ډیر شی رایبوسوم پورې اٹیچ شي دقه کمباین سټرکچر ته سوی دا ډیر رایبوسوم چې پورې اٹیچ شوی دي دې ته پولیسوم وایي او دای سټرکچر شو نو نن مونږ سوی مونږ دا زده کړو چې رایبوسوم څه شی دی دا سمال ډینس ګرینولر ارګنیلز دی چې په سایټوپلازم کې فری فارم کې دی اٹیچ کړي دی ډیر امپورټنټ خبره چې مونږ وکړه هغه مونږ د دې کمپوزیشن وی چې دا رایبو نیوکلیو پروټین دی یعنی دا آر این اے او د پروټین نه جوړ دی بیا هم د دې مونږ د سیډیمنټیشن په والی سره وی چې د پرو کیریاټ ایم سی کیوز راشي نو هغه 70s دی او که د یو کیریاټ راشي نو هغه 80s دی دا خبره او ایکسیپشن هم پکې عمومي او د دې کار سو هغه پروټین سنتیسیس